आप पिंक आई या रेड आई मैं देखा पर रखो छे पिंक आई और रेड आई से तवीली शी नो का ख्याल मुकड़ी अक्सर छे मौसम देर ज्याद गर्म शी न पदे के जबूं स्तर के जी कमी हुई न दा खुक शी और श्री शी दी न उबरा जी दी की परसोक शुरू शी दी की खारक शुरू शी पदे बांदे बे सो खबर रखो छे दा सशे दे और दा د صد وجه د کیږي د دې لپاره احتیاط څه ضرورت دی د دې لپاره د میډیسن د استعمال څه طریقه ده نو په پینک آی باندې با د تاسو په یو ما د دې چې کوم دی نو وجه خو ډېرې دي خو په دې کې چې کوم دی وایرل انفیکشن دی د دې نه علاوه بیکټیریل انفیکشن دی د دې نه علاوه سیزنل الرجی چې کومه ده ډسٹ الرجی چې وته ویل شي یا داسې نور هم څه قسم الرجی بعض خلکو بي دغه سیزنونو د وجې ریډ آی شروع شي پهلنې خبره به مونږ په بیکټیریل انفیکشن باندې وکړو چې اکثر بیکټیریل انفیکشن وشي یا وایرل انفیکشن وشي نو هغه کې اکثر زموږ د خلک داسې کار کوي چې په روټین کې چې کوم په میډیکل سٹورونو کې آی ډراپس ملاویږي بیک مثال شو یا میتاکلار شو یا داسې نور سٹیرایډل ډراپس چې کوم دي اته ځان نه استعمالي او په هغه باندې چې کوم دي هغه وخت پاس کې خو اکثر دغه هغه آی انفیکشن چې کوم وي نو دا ډیر زیات هم شي سترګې سریم شي زخمی شي او بل خبره پکې دا ده چې د یو نه بل ته دا ډیر تیزه کې لګي هغه وجه دا ده چې مونږ اکثر په ګوتو باندې د خپل سترګې پاکو مونږ څه د ټیشو پیپر یا د رومال څه استعمال نه کوو نو دا هغه د وجه دا ټول مسائل جوړ شي نو د دې لپاره طریقه دا وي چې تاسو چې کله سو وایرل انفیکشن وشي یا سو بیکټیریل انفیکشن وشي نو دا هغه ښه طریقه دا ده چې تاسو د وور ټپور شروع کړئ سترګې صفا ساتئ یا د دې نه علاوه چې کوم د آی کم سپیشلیسټ وی یا د سترګو چې کوم تاسو سره د زو کوم ډاکټر وی نو هغه سره په دې باندې خبره ډیسکس کوي نو تاسو د انفیکشن تاسو د مسلې چې کوم دي دا بس یو کیږي نه یو نه بل ته بلګي هم نه په دویم نمبر باندې چې کوم دی نو وایرل انفیکشن باندې خبرو او چې د وایرل انفیکشن د پاره هم او دغه طریقه ده چې تاسو خپل ډراپس بعض وخت اکثر مونږ د ذکر کوو چې کوړه د یو کستر کې خوب شي نو هغه ډراپس چې کوم دي نو هغه ټول استعمالي نو دا سیز نه دی پکار ولې چې کله تاسو دا شی کوي نو دا اکثر د ډراپس په ذریعہ هم دا انفیکشن چې کوم دی نو دا د یو نه بل ته کنورټ کیږي لکه اوس مثال مون په ګوتو باندې سر کې پاک کړی دا او اگر ډراپس بوتل را واخلو سر کې واچو او هغه کیږي نو او بل کس کور کې دا رنګ هغه ډراپس بوتل را واخلو سر کې واچو بل ټیم غستر ګومږي نو ستاره انفیکشن بل ته کوم دی وایرل انفیکشن چې کوم دی ایو نو بل ته کنورټ شو په دریم نمبر باندې سیزنل الرجی چې کوم دا د بعض خلکو د ډست نه الرجی وی د دوړو نه الرجی وی او ازر وخت د غنمو کټای شروع د ترشری شروع دي د دې غ ډست اکثر په هوا کې الوزی یا کور کې صفایي و فیو کې یا داسې نور سم موټر سایکل باندې روان وي یا سب ماشي وغیرہ سره کې پروزی نو دا هغه د وجه چې کوم دی نو هم هغه د الرجی شي سترګې اوپر سیږي سري شي اوپر ازي او تکلیف وي او بعض وخت چې کوم دی کې درد هم شروع شي نو دا غي لپاره تاسو خو د الرجی چې کوم ډراپس وي وقتی تور هغه یوز کول شي خو ښه طریقه دا ده چې تاسو د سترګو چې کوم سپیشلیسټ وي نو هغه سره په دې باندې خبره ډیسکس کوي ولې چې اکثر مونږ خلک داسې کار کوي چې څوک arq-e-gulab را واخلي څوک دغه رنګ د میډیکل سٹورونو کې چې کوم ډراپس ملاویږي هغه را واخلي او د ځان نه یوز کوي نو بعض وخت د arq-e-gulab ضرورت نه وي بعض وخت د سترګو د چې کوم ډراپس تاسو استعمالوي د دې ضرورت نه وي دغه لپاره د نور نور میډیسن ضرورت وي او هغه تاسو یوز کوي او الټه تاسو هغه وایرل انفیکشن یا بیکټیریل انفیکشن یا الرجیک چې کوم انفیکشن وي نو هغه تاسو نور هم ځان ته بګړاوي او تاسو د لینزونو ته ډېر غټ نقصان پدې باندې وي نو دا یو څه خبرې تاسو ما پدې باندې کولې چې سره سره اویرنس تاسو ته ملو شي او غلط میډیکیشن تاسو نه کوي زموږ چینل ته سره سبسکرایب کړئ نو ان شاء الله چې سره مفید ویډیوګانې تاسو ته درسي والسلام.